التي فلّا يوسف زي تأكل في الترست بانيده داعم دير شكريا داعم تك أغتي كم كارونا بدي كلي كروان كرلي ندير الدادي أو نياز خان شنلي كم روان كرلي ندير الدادي زمّنا بروز كاليم دو تبيليو سكاليم دديزنا ورتبيو چمن په هر ټیم بدو سره ولاړیو زمنګ کشپای کو روزی ک غلای ک بارانی زمنګ هر قسمه ک زمنګ وسی دسی هر قسمه قربانی بدو سره چن تا جوز خار گلشن میں بتاتا باغ بارو رو یہاں ونجا وا گلتا اجزانو زنن تاس د بدی شیر کی دیو زبردست اتحاد دیو اتفاق ضرور ولای د تعاون دیو تړون دیو دوستای دیو مرګرتیا دعوت ته بدی شهر پدی زانزانی دور کی چې هر سړی ځان لا خپل په سر درد کې لیا دی او خپل ځان ته هر سره بلی پدی دور کی چې په ددی کلی سزوانانو یو ډیر خپل پروګرام جوړ کو او هغه د کلی سوچ کو د قام سوچ کو زما خیال دا دی چې موږ ټول ددی سر ودرېږو